سلام وخت مو بخیر دا شمشاد د تاسو د دوو بجو خبری ټولګه ګوري. نن پنجشنبه د لنده یا د قوس څلېرشتمه او د ډسمبر 15مه نیټه ده. په دې خبری ټولګه کې مو د هېواد سیمې او نړۍ له مهمو مسایلو خبرو، خو په سر کې هم پام وکړئ د څو مهمو خبرونو سر ټکو ته. دا سیمې د اوسیدونکو کورونه پکې سوځي. سپین بولدک کې پر فرضي کرښه یو ځل بیا جګړه پیل شوې. افغانستان کې د ټیکاو غوښتونکي دي. تاجکستان له پاکستان سره د افغانستان پر سر خبرې کوي. او ایران د ملګرو ملتونو د ښځو حقونو له کمیسون وویستل شو. خراغلاس بشپړ خبرونو تازه یاسمین صافیم. د کندهار سپین بولده کې د پاکستانی پوځ او افغان سرتیرو ترمنځ نښته روانه ده. د کندهار د سپین بولدک چمن په سیمه کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ بیا جګړه پیل شوې. افغان ځواکونو د شیر اوبو په سیمه کې پوسته جوړوله چې له هغه اډې پرې ډزې شوې. چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د سپین بولدک ولسوالۍ اوسیدونکی وایي په کوم ځای کې چې څو ورځې وړاندې جګړه شوې وه بیا هلته جګړه روانه ده او د سپکو او درنو وسلو ډزې روانې دي. دا سپین بولدک او چمن ترمنځ لار لا دا مهال پرانیستې ده. ملګرو ملتونو کې د افغانستان د څوکۍ پر سر تصمیم راتلونکو میاشتو ته ځنډول شوی. رویټرز راپور ورکړی چې د ملګرو ملتونو د جوازونو د ورکړې کمیټې دغه تصمیم ځنډولی دی. د دغه راپور پر بنسټ چې افغانستان د استازولۍ د څوکۍ پر سر به راتلونکو نهه میاشتو کې تصمیم ونیول شي. اوس مهال نصیر فایق په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ سرپرستی کوي. اخوا اسلامي امارت دغې څوکۍ ته سهیل شاهین ورپېژندلی، خو تر اوسه د ملګرو ملتونو له لورې نه دی منل شوی. د اسلامي امارت امیر المؤمنین د پنجشیر ولایت له علماو او مخورو سره لیدلی. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه د یوې اعلامیې په خپرولو سره دغه خبر ورکړی. په دغه ناسته کې د اندرابونو نظامي مسؤول قیوم ذاکر او د پنجشیر ولایت د والي په ګډون نور مسؤلین هم موجود وو. شیخ هیبت الله د پنجشیر له علماو او متنفذینو مننه وکړه چې دوی ته یې ولایت وسپاره او له دوی یې ملاتړ کړی. شیخ هیبت الله د پنجشیر اوسیدونکو ته د پوره امنیت او خدمتونو رسولو ډاډ ورکړی او د اتفاق او یووالي ساتلو غوښتنه یې ترې کړې ده. بار وړونکې موټرې کولی شي پر سالنګ لار تګ راتګ وکړي. د ټولګټو وزارت د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي، نن په سالنګونو کې هوا ښه ده او هر ډول موټرو ته د تګ راتګ په برخه کې ستونزې نشته. ټولګټو وزارت وایي بار وړونکې موټرې کولی شي له شماله سویل ته او له سویله بیرته شمال ته تګ راتګ وکړي. ټولګټو وزارت ویلي د دغه موټرونو ټایرونه باید چینونه یا زنځیرونه ولري. ایران ته روان کال 350,000 افغان کډوال له خپلې خاورې ویستلې دي. ایرانی چارواکي وایي دغه شمیر کډوال یې د کال لومړیو اتو میاشتو کې افغانستان ته راستولی دي. د دغه کډوالو زیاته برخه چې ویل کېږي قانوني اسناد یې نه درلودل، د نیمروز او هرات له لارو هیواد ته راستانه شوي دي. اخوا یو شمیر افغانان په خپله خوښه هم بیرته هیواد ته راستانه شوي دي. ایران کې له افغان کډوالو سره د بد چلند په اړه تل راپورونه خپرېږي، خو تر اوسه یې په تړاو جدي اقدام نه دی شوی. تاجکستان او پاکستان د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کړي. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان پاکستان ته د خپل سفر پر مهال د دغه هیواد له لومړي وزیر شهباز شریف سره افغانستان کې د سوداګرۍ او نورو مهمو مسایلو پر سر خبرې کړي دي. امام علي رحمان پاکستان کې یوې ګډې خبرې ناستې ته ویلي، هیواد یې په افغانستان کې د ټیکاو غوښتونکی دی. هغه وایي په دې برخه کې له پاکستان سره ګډ کار کول غواړي. امام علي رحمان تېره ورځ اسلام آباد ته تللی او هلته یې دوه اړخیزې هوکړې هم لاسلیک کړې دي. افغانستان د هغو هیوادونو په کتار کې راغلی چې ډېر خبریالان پکې نیول شوي.
د خبريالانو د خوندیتوب کمیټې یا سی پی جی پس له 12 کلونو افغانستان د هغه هیوادونو په قطار کې شامل کړ چې زیات خبريالان پکې نیول شوي دي. سی پی جی د 2022 کال راپور 13 ورځ وړاندې کړ چې پکې ویل شوي افغانستان اوس هم هغه هیواد دی چې درې خبريالان پکې زندانیان دي. دغه راپور زیاته کړې چې اسلامي امارات له راتګ وروسته هیواد کې رسنۍ له جدي ستونزو سره مخ دي. دغه راپور زیاته کړې چې په 2021 کال کې د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته ګڼ شمېر خبريالانو افغانستان پرېښی او هغه چې دننه افغانستان کې پاتې دي له فشار سره مخ دي. افغانستان ته د بشرپالو هیوادونو د مرستو کچه 2 میلیارد ډالرو ته ورسېده. د افغانستان بانک تیره ورځ هم خبر ورکړی و چې تازه د 30 میلیون ډالرو کڅوړه کابل ته رارسېدلې ده. مرکزي بانک لیکلي چې دغه پیسې یو سوداګریز بانک ته سپارلې دي. اوس له دې وروستۍ کڅوړې سره د دغه مرستو شمېر 2 میلیارد ډالرو ته رسېدلی دی. د افغانستان بانک د وروستیو شمیرو له مخې تر دې دمه افغانستان ته د بشرپالو مرستو 150 کڅوړې کابل ته رارسېدلې دي، خو تر اوسه هیڅ معلومات نشته چې دغه مرستې چیرته لګول کیږي او بیرته د چا لاسونو ته غورځي. اخوا د افغانانو اقتصادي وضعیت هم په همغه حال پاتې دی او وده یې نه ده کړې. د افغانستان لپاره د امریکا شار ظفیر کندهار کې د طالبانو له والی سره خبرې کړي. کرندیکر تیره ورځ ویلي د بشر حقونو د مدافعانو د ملاتړ په موخه یې د کندهار له والی سره خبرې کړي دي. ډیکر په یوه ټویټ کې ویلي دوی په شفاهي ډول هوکړه کړې چې بشر حقونو مراد کول ډېر اړین دي. امریکایي شار ظفیر ویلي ډېره لیواله ده چې په دې پوه شي چې کندهار کې د طالب مشرانو په دې برخه کې څه ډول عمل کوي. کرندیکر د روانې اونۍ په پیل کې له کندهاري مشرانو غوښتي وو چې د بشر حقونو د فعالیتونو ملاتړ وکړي چې دغه غوښتنې ته د کندهار والی سخت غبرګون ښودلی وو. هلمند کې د اسلامي امارت چارواکو ویشتنه په دورو وهلي. د هلمند والی وایي په دغه مجرمینو کې چې په بېلابېلو جرمونو تورن و، شل یې نارینه او وی یې ښځې وي او له دیرشو په زیاتو دورو وهل شوي دي. ویل کېږي چې دغه کسان په غلا او نامشروع اړیکو تورن و او د محاکمو له اثبات وروسته په محضر کې په دورو وهل شوي دي. تر دې وړاندې فراه، پکتیکا، پروان او یو شمېر نورو ولایتونو کې هم ځینې کسان په دورو وهل شوي وو. نړیوالو بنسټونو بیا د اسلامي امارت دغو جزاګانو ته غبرګون ښودلی، خو اسلامي امارت یې غندنه کړې ده. افغانستان کې د چاپ صنعت د لمنځه تللو په حال کې دی. د چاپ صنعتکاران وایي کاروبار یې په ټپه ولاړ دی او ډېری چاپخونې له سقوط سره مخ دي. د چاپ صنعتکاران وایي که چاپخونې سقوط شي نو له دې سره به هیواد کې کتاب لوستل او لیکل دود هم له منځه ولاړ شي. د چاپ صنعت له پرځېدو سره پلازمینه کابل او نورو ولایتونو کې د کتاب لرونکو کار هم ډېر خراب شوی دی. دغه صنعتکاران وایي د چاپ په ماشینونو یې ډېرې پیسې لګولي او اوس دغه ماشینونه په ټپه ولاړ دي. ایران کې افغان او ایرانی سوداګرو ګډه ناسته کړې. د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي حسن کاظمي قومي ویلي د نویو فرصتونو او اقتصادي ظرفیتونو د ارزونې په موخه یې دغه ناسته کړې ده. د کاظمي قومي او افغان سوداګرو ترمنځ یاده ناسته په مشهد ښار کې رامنځته شوې ده. په دې ناسته کې ایراني او افغان پانګوالو د اقتصادي ډیپلوماسۍ په اړه هم خبرې کړې دي. اخوا وړمه ورځ کابل کې هم ایراني سوداګرو د اسلامي امارت له چارواکو سره کتلي وو او افغانستان کې د پانګونې ژمنه کړې وه. د چین د بهرنیو چارو وزارت وروستۍ پریکړې افغانان اندېښمن کړي او دغه تصمیم عجولانه بلل شوی. کارپوهان وایي د افغانستان دښمنانو هڅې پیل کړي چې د کابل او بیجنګ اړیکې زیانمنې کړي او افغانستان په انزوا کې پاتې شي. کارپوهان وایي له افغانستانه د چین اتباعو ویستلو پریکړه به په افغانستان کې د دغه هیواد منګونه او د دواړو هیوادونو اقتصادي او سیاسي اړیکې اغیزمنې کړي. بلخوا بهرنیو چارو وزارت ټولو بهرنیو ډیپلوماټانو او اتباعو ته ډاډ ورکړی چې امنیت به یې خوندي وي او هیڅوک ورته زیان نشي رسولی. داعش وسلوالو برید کې چې 15 چینایان ټپیان شول او بیجنګ په افغانستان کې خپلو اتباعو ته د دې هیواد د پریښودو سپارښتنه وکړه اندېښنې پیدا کړي دي.
کارپوهان وای د افغانستان مخالفین غواړي چې وسنۍ افغان دولت په نړیوال انزوا کې پاتې شي او هڅه کوي چې د کابل او بیجنګ ترمنځ اړیکې خرابې کړي. باور دا ده چې افغان حکومت باید د سیمې هیوادونو سره یو لړ تړونونه لاسلیک کړي چې افغانستان له نیابتي جګړې وژغوري. افغانستان دشمنان او د اسلامي نظام دشمنان غواړي چې دغه نظام دی په نړیوال کچه انزوا خواته لاړ شي او ملکونه یې په رسمیت ونه پیژني، او له بل اړخه د افغانستان او د چینایانو روابط ته هم صدمه ورسوي. پر دا هیله چې د افغانستان اسلامي امارت څومره زر کولی شي د افغانستان د ملي منافعو په رڼا کې د دغه نظام د ساتلو په رڼا کې داسې استخباراتي او امنیتي تړونونو ته په منطقې کې په توافق ورسیږي چې هم افغانستان وژغوري، تر څو وشو کولی هر ډول نیابتي جګړه او استخباراتي جګړو ته په افغانستان کې د پای ټکی کېږدو. څارونکي د چین دا تصمیم عجولانه او ناسم بولي او په باور یې د هغو هیوادونو په ګټه دی چې غواړي د افغانستان او چین اړیکې خرابې کړي او په افغانستان کې د چین پانګونې مخنیوی وکړي. دوی دا تصمیم نیولی چې د چین ټول وګړي باید د افغانستان نه ووځي او دلته افغانستان کې دوی ته خطر دی. زما په نظر دا تصمیم نادرسته تصمیم دی او ډیر ژر دی، او دا د هغه دښمنانو چې د دغه پروګرامونو دپاره دغه اقدامات کړي دي د هغوی پلان کامیابول دي. امریکا یې پلان همدا دی چې داعش په افغانستان کې اوسي تر څو چین او روسیه د افغانستان نه لرې شي، دوی منځ کې دلته روابط جوړ نه شي او دوی ونشي کړی په افغانستان کې پانګونه وکړي. له اقتصادي پلوه د افغانستان او چین اړیکې مهمې یادیږي. اقتصاد پوهان وایي د بیجنګ دغه تصمیم چې غواړي خپل اتبال افغانستان وباسي، په افغانستان کې د دغه هیواد پانګونه او د افغان چین سیاسي او اقتصادي اړیکې زیانمنولی شي. د چین سره د افغانستان اړیکې ډېر پخوانۍ مخینه لري، د کاغذ تجارت په برخه کې، د کاغذ سیاست په برخه کې، او هم په مجموع کې د پانګونې او اقتصادي فرصتونو په برخه کې. دا ټول د افغانستان لپاره ډېر مهم او اساسي دي. د چین د هیواد پانګونه د معدنو په برخه کې، په خپله د زیربناګانو په برخه کې، او یا هم د هغوی مرستې د افغانستان په اقتصادي برخه کې، دا ټولې ډېرې مهمې دي. د چین دغه پریکړه به نه یوازې دا چې د افغانستان په داخل کې د دوی پانګونه منتظر کړي، بلکې تر څنګ به یې د افغانستان او چین په سیاسي او اقتصادي روابطو باندې هم خپل اغېز ولري. په ورته مهال د افغانستان بهرنیو چارو وزارت بیا ټولو بهرنیو ډیپلوماتانو او اتباعو ته ډاډ ورکوي چې امنیت به یې خوندي وي او هیڅوک به ورته زیان ونه شي رسولی. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په کابل یا د افغانستان په ګوټ ګوټ کې ټولو هغو بهرنیو اتباعو که ډیپلوماتان دي، سیاحان دي، یا له نورو نهادونو سره کار کوي، هغوی ته په کامل اطمینان سره ډاډ ورکوي چې د هغوی امنیت به خوندي وي او هغوی ته به دښمن ضرر نه شي رسولی. انشاءالله تعالی که تاسو وګورئ دښمن په دغه رقم ډیپلوماتیکو مرکزونو څو ځایه کوشش کړی دی چې هغوی ته ضرر ورسوي. لله الحمد، افغانستان اسلامي امارت میړنیو ځواکونو د هغوی پلانونه خنثی کړي دي او شنډ کړي دي، او دښمن نه دی توانېدلی چې بهرنیو اتباعو ته زیان ورسوي. دوه ورځې وړاندې د کابل ښار په شهرینو سیمه کې د کابل په نوم هوټل باندې دوه داعش وسلوالو برید وکړ چې د 15 تنه چینایي وګړو په شمول 18 تنه پکې ټپیان او 3 تنه ووژل شول. له دغه برید یوه ورځ وروسته د چین د بهرنیو چارو وزارت له خپل وګړو وغوښتل چې ژر تر ژره له افغانستان نه ووځي. د افغانستان فاړه د نړیوالو موقف په سختي دوده د ملګرو ملتونو د مرستندوی دفتر مرستیال پر افغانستان د نړیوالو پام د کمیدو په درشل کې بللی دی. په دې تړاو تحلیل دا دی چې نړۍ ته افغانستان یوازې په امنیتي لحاظ د بحث وړ دی، او تر څو چې په کور دننه اصلاحات رانه شي نړیواله ټولنه خپله پاملرنه نه زیاتوي. د منځنۍ آسیا لپاره د ملګرو ملتونو سیمه ییز مرکز د ترکمنستان حکومت په ملاتړ د منځنۍ آسیا هیوادونو د بهرنیو چارو وزارتونو د مرستیالانو 12مه کلنۍ غونډه رابللې وه. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو دفتر مرستیال مارک سپوتسل په دې ناسته کې خبرداری ورکړی چې اوس د نړیوالو پام په کمیدو دی، خو دریزونه مخ په سختېدو دي،
خو کارپوهان وای اروپایی ټولنه دا مهال د اوکراین د جګړې له امله مصروفه ده او افغانستان ورته یوازې په امنیتي لحاظ د بحث وړ دی. متاسفانه چیزی که ما از دونرها میشنوم است که اگر کوشش هم کنیم حکومت فرق نمیکنه، بهتر نمیشه و اگر کمک هم کنیم وضع بهتر نمیشه، بحران بسیار کلان است. در زیر سایه اوکراین که اروپایی ها در دیگه پیسه خود در وجه مصرف میکنن چون خود اروپاست، امریکا افغانستان آهسته آهسته به یک مسئله فقط امنیتی تبدیل میشه و بس مشکل در این چیز. ملګری ملتونه وایي دا مهمه ده چې افغانستان د منځنۍ آسیا په اجنډا کې له دې امله ځای ولري چې سیمه ایز همکاري او ښکیلتیا اړینه ده، خو ښایي دا هم یو لازمي فشار اوسي چې د طالبانو په سیاستونو به اغیز ولري. ملګری ملتونه غواړي د افغانستان قضیه په سیاسي چوکاټ کې حل شي. ملتو د یونما دفتر په وار وار دا خبره کړې ده چې نړیوال افغانستان هیري او افغانستان ته پاملرنه نه کوي، نو نړۍ ته پکار دی چې له هغه څه چې اندېښنه لري چې هغه د تروریزم د شتون مسله ده چې په دې وروستیو کې داعش تقریبا په افغانستان کې خپلو بریدونو ته زور ورکړی دی، او د دې د خلاصون دپاره د نړیوالو مرستې او کومک ته ضرورت دی. په لومړي سر کې ډېره مهمه همدا ده چې افغانستان په رسمیت وپېژندل شي. نړیوال ټولنې له طالبانو د انجونو تعلیم، د ښځو حقونو او د یو ټولمنلي حکومت رامنځته کولو غوښتنې کړي چې لا ټولې نه دي عملي شوي، او اسلامي امارات د دې غوښتنو پر وړاندې دفاعي موقف نیولی. تحلیل کوونکي وایي د نړیوالو له لورې د افغانستان انزوا له تاوانه خالي نه ده، خو طالبان باید په کور دننه اصلاحاتو باندې تمرکز وکړي تر څو د نړیوالو پام را جلب کړی شي. د افغانستان انزوا سازي هیرول او د افغانستان اړوند د سیمې او نړۍ د هیوادونو د دریځونو سختېدل حل لاره نه ده. پکار داده چې افغانستان او نړۍ د خبرو دروازې ونه تړي، خبرې وکړي، ګډ کار وکړي، او په عین حال کې دا د افغانستان د حکومت مسؤلیت ده چې په کورونو پراخو اصلاحاتو ته، بنیادي اصلاحاتو ته چې هغه د نجونو د ښوونځیو خلاصون ده، د سیاسي صفحې پرانستل ده، انتخابات زمینه برابره کړي، او په عین حال کې په بهرنۍ نړۍ کې دا سیاست اختیار کړي چې افغانستان له نړۍ سره ګډ او واضح کار وکولی شي. د تحلیل پایله دا ده چې اسلامي امارات او نړیواله ټولنه باید خپل دریځونه نرم کړي تر څو دواړه اړخونه یو تعامل ته داخل شي. له اسلامي امارات غوښتنې داري چې د افغانانو غوښتنې ومني او په کور دننه اصلاحات عملي کړي. اروپای ټولنې افغانستان کې له روغتیا برخې سره د 14 میلیونه یورو مرسته وکړه. کابل کې د اروپای ټولنې استازو د روغتیا نړیوال سازمان سره په ګډه داسې طرحه پیل کړې چې پر بنسټ به افغانستان کې له اغیزمنو وګړو سره د روغتیا برخه کې مرسته کیږي. د اروپای ټولنې په اعلامیه کې ویل شوي چې ټاکل شوي دا پیسې د رواني روغتیا او درملو ناسم ډول کارولو مخنیوي برخه کې ولګول شي. اعلامیه کې ویل شوي چې د درملو غیر منظم او ناسم استعمال په ټولنه کې د تاوتریخوالي، جرمونو، بیکاری او د درملو اړوند ناروغیو سبب کیږي. اروپایي ټولنې ویلي یا د مرسته به د روغتیا نړیوال سازمان او نورو انجوګانو په مرسته اړمنو ته ویشل کیږي چې ډیر تمرکز به یې پر ښځو، انجونو او بې ځایه شویو خلکو وي. د برېښنا پرچاوي د تولیدي فابریکو فعالیت کم کړی او ځینې غیر فعاله شوي دي. صنعت کاران وایي د بې برقۍ له کبله ګڼ شمېر تولیدي فابریکې فعالیتونه درولي او د ستونزو د حل غوښتنه لري. د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین بیا ډاډ ورکوي چې د برېښنا ستونزه یې تر یوه حده حل کړي او هڅه کوي صنعت کارانو ته کافي برېښنا ورسوي. صنعتکاران او د فابریکو مالکان شکایت کوي چې د برېښنا پرچاوي ورته مالي زیانونه اړولي او فعالیت یې محدود شوی دی. دوی زیاتوي که د برېښنا پرچاوي په همدې ډول دوام پیدا کړي، ډېری فابریکې به تولید ودروي او د مصارفو د نه پوره کېدو له کبله به ګڼ کارګر هم ځواب کړي. موږ په دغه دوه درې وختو کې چې برقونه نشته له ډېرو ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ یو. هر صنعتکار روزانه خپلو کارمندانو ته جواب ورکوي او زمونږ د برق د نشتوالي په خاطر باندې زمونږ صنعت مکمل په ټپه ولاړ ده. یو صنعتکار ته حداقل 14 ساعته برق ضرورت ده.
د کابل د صنعت کارانو ټولنې مسؤلین وایي وروستیو کې صنعتي پارکونو ته کافي برېښنا نه ورکول کیږي، او که دغه ستونزه حل نشي ډېری فابریکه لرونکي اړ دي چې خپل تولیدات او فعالیت ودروي. یوه میاشت کېږي چې برق په پارکۍ صنعتي کې ډېر کم شوی دی، او یو ورځ پس لس ساعته برق لرو، نو دغه کارګران موږ د لاسه ورکوو، تولید د لاسه ورکوو، مارکیټ د لاسه ورکوو، مالیه نشو ورکولی. نو په دې حالاتو کې باید په ډېرو میلیونونو افغانۍ زموږ فابریکو ته زیان اوښتی دی، او نورې هم زیانمن کېږي او فابریکې تړل کېږي. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلین بیا وایي چې ازبکستان د برښنا تولید کموالي سره مخ دی، او نشي کولی له افغانستان سره د شوي قرارداد مطابق برښنا ورکړي. د برښنا شرکت ویاند وایي هڅه کوي فابریکه لرونکو او صنعتي پارکونو ته لس سلنه برښنا ورکړي. زو د حل د پاره کومه حرارتي دزګه چې په کابل کې واغه مفعاله کړي د ترڅو وکولې سو کابل کې استوګنیزو ساحو ته برښنا ورکو، چې اوس مهال موږ استوګنیزو ساحو ته 2 ساعته د ورځې او 2 ساعته د شپې برښنا ورکو، او کومه اندازه برښنا چې لرو زیاته برخه موږ صنعتکارانو ته ورکو، چې په ټوله کې موږ صنعتکارانو ته 10 ساعته برښنا ورکو. ورته مهال بیا اقتصاد بوهان پر بدیل لارو ټینګار کوي، د دولت څخه غواړي چې پر داسې بدیلو لارو کار وکړي چې نور د برښنا له اړخه پر ګاونډیو هیوادونو متکي ونه اوسي. او کې ځکه هغومره مصرف چې پخوا کوله هېرې دي، باید کمښت پکې راولي تر څو دغه برخه برق چې پاتې کېږي دا د تولیدي برخې ته اقتصادي برخې ته ورکړی شي. د دې تر څنګ په بدیلو لارو باندې هم کار وشي. په بدیلو لارو باندې دوه لارې دي، یو لنډمهاله دي، یو اوږدمهاله دي. لنډمهاله یې هغه لارې دي چې د فتن لپاره یو څه کېدلی شي چې د برېښنا د پرچاوۍ ستونزه که ټوله نه حل کېږي ترې اندازې حل شي، او په ټوله کې په اوږدمهال کې دي په هغو بنسټونو باندې کار وشي چې موږ له خارجي یا د ګاونډیو هیوادونو د برېښنا څخه بې نیازه کوي. د برېښنا د پرچاوۍ له تېرو څو اونیو راهیسې زیاته شوې، او د صنعتکارانو او فابریکه لرونکو سربیره عام خلک هم له ګڼو ستونزو سره مخ دي. خو د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین ډاډ ښیي چې د ازبکستان د برېښنا سربیره پر بدیلو لارو کار کړی دی. له ایران هر ورځ د ګڼ شمېر افغانانو جسدونه راوړل کېږي. د نیمروز ځایي مسؤلین وایي هر ورځ زرګونه افغانان ایران ته تګ راتګ کوي، چې د ورځې په لسګونه جسدونه هم هیواد ته راوړل کېږي. غوښتنې دا دي چې افغان دولت د کډوالو د پوښتنې لپاره وړ او مناسب کړنلاره تر لاس لاندې ونیسي، تر څو کډوال له شته ناوړه حالت څخه وژغورل شي. ایران ته تلونکي ډیری افغان کډوال د مرګ له ګواښ سره مخ دي، او هر ورځ له دغه هیواد نه افغان کډوالو جسدونه راوړل کېږي. د نیمروز ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس وایي هر ورځ ایران ته لسګونه زره افغانان تګ راتګ کوي، خو په دې وروستیو کې له دغه هیواد نه د یو شمېر افغانانو جسدونه راوړل کېږي. دا چې په ایران هیواد کې موږ د 3 میلیونه څخه زیات افغان کډوال مهاجر لرو، نو د همدې عمله بعضی اوقات داسې پیښیږي چې کوم هیوادوال هلته وفات شوي وي، د هغوی څه ناڅه جنازې یا جسدونه راانتقالیږي و خپل هیواد ته. او په اوسط ډول باندې موږ ویلی سو چې د میاشتې د 1.5 لک پورې هغه کډوال موږ لرو چې هغوی د ایران هیواد څخه بیرته خپل وطن ته راستانه کیږي. د کډوالو چارو کارپوه آصف استانکزی وایي قاچاقي لارې، غلاوې، د کډوالو برمته کول هغه څه دي چې په ایران کې هر ورځ د لسګونه کډوالو د مړینې لامل ګرځي. به تحولات اخیر سیاسی در افغانستان مهاجرین خیلی زیادی به کشورهای مختلف از جمله ایران مهاجرت میکنند، که این نوع مهاجرت ها بیشتر بنا به دلایل سیاسی، اقتصادی و فرهنگی و اجتماعی میباشد، که طبعا مسیر قاچاق سختی های خود را دارد. به دلیل سوار عبور بودن مسیر را از یک طرف و از سوی دیگر باجگیری، دزدی و انواع تجاوزات و سختی هایی که ممکن است بر روی مهاجرین تحمیل شوند در این مسیر اتفاق می افتد. کارپوهان زیاتوي چې افغان دولت دې د کډوالو د ستونزو د هواري لپاره یوه منظمه کړنلاره جوړه کړي، او ګاونډیو هیوادونو سره دې د خپلو وګړو د ستونزو او حقونو په اړه خبرې وکړي. ډیر ستر تعداد چې هغه ایجادوي هغه د فقر او غربت او بیچارهګي ده. نو زه وایم چې د فقر او غربت او بیچارهګي ولې راغلې ده، څه خطر راځي. نو دلته اړینه ده چې اسلامي امارت او ام نړیوال په دې باندې باید تمرکز وکړي. په دې باندې یعنی د مهاجرت لړۍ نه بندېږي، کوم څه چې دی په راستنولو باندې یا دی په خپلو سرحدونو بندولو باندې یا د افغانستان د افغان وګړو سره په ظلم کولو باندې د مهاجرت لړۍ نه بندېږي. دی مجبور دی د خپل اولاد درد او چغه او لوږه دا نشي لیدلی، مجبور ده چې یو خواته ووځي.
دا یادونه دا چې په وروستیو کې اروپایي او په ځانګړي ډول ګاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان ته د افغان کډوالو ورتګ زیات شوی چې د یادو هیوادونو له لورې د ناوړه چلند شکایتونه موجود دي چې تازه د افغان کډوالو د ستونزو د هواري په پار د ملګرو ملتونو پاکستان او ایران په کوربتوب غونډه جوړه شوې چې تر ډیره پکې د کډوالو د ستونزو او بیرته راستنېدو په تړاو خبرې کیږي. په هرات کې د لسګونه تولیدي شرکتونو مالکینو ته د عصري سوداګرۍ زده کړې ورکړل شوې. هغو سوداګرو چې د عصري تجارت برخه کې 15 ونې زده کړې کړې وي وایي په سوداګرۍ کې پرمختګ راغلی دی. په هرات کې د کورنیو تولیداتو شرکتونو لپاره د روناک پروژې تر نامه لاندې د یوې مؤسسې په مالي ملاتړ د عصري سوداګرۍ زده کړو زمینه برابره شوې ده. دا خبرونه د هغه سوداګرو لپاره پیل شوې ده چې په سنتي توګه سوداګري کوي او د سوداګرۍ سواد نه لري. په دې خبرونه کې اته او نوي شرکتونه د عصري سوداګرۍ د زده کړو څخه فارغ شول. ما امروز در حدود 80 نفر از فارغین برنامه آموزشی پروژه رونق فارغ شدند و آموزش ما در حدود 5 هفته برای کسایی که شامل پروژه رونق می باشند هست و این آموزش ما بیشتر برای کسب و کارا متشبثین و مالکین شرکت ها می آموزانه که به چی شکل و به چی نوع درست شرکت ها خود اداره کنند. هغه سوداګر چې خپل تولیدات یې نندارې ته ایښی دي او د دې پروژې څخه فارغ شوي دي خوښ دي. د دوی په خبره پخوا یې چې په سنتي توګه سوداګري کوله د ډېرو ستونزو سره مخامخ وو، خو وروسته له دې زده کړو په سوداګرۍ کې ډېر توپیر راغلی دی. ما خیلی سپاسگزاریم از کسایی که این پروگرام برای ما سازماندهی کردند و برای ما آموزش دادند و برای ما کمک کردند تا خانم ها هم بتونند در کنار آقایان اشتغال زایی کنند و در کنار آقایان فعالیت داشته باشند. ما توانستیم از حالت سنتی بیرون شیم به حالت مدرن قرار بگیریم و همچنین ما شخصا مشکلات زیاد داشتیم. ما تونستیم با استفاده از مشاورین، با استفاده از اشتراک در ترنینگ ها، در برنامه آموزشی که بود متوجه نکات ضعف بودیم، ولی کاری کرده نمیتونستیم. ده هرات د سوداګرۍ خونو مسؤلین زیاتوي چې د ښځو او نارینه و سوداګرو لپاره ځینې نورې برنامه هم په پام کې لري چې په عملي کېدو به یې په سوداګرۍ کې ډېر مثبت بدلون رامنځته شي. خانم ها چون در روزهای اول اینا همو سواد تجارتی نداشتن و نمیفهمیدن باید چه قسم یک تجارت آغاز بکنن، از کجا آغاز بکنن و به کجای تجارت ختم بکنن و چه قسمی پیش ببرن. راه اندازی این سنفا تنها این سنفای کردید نیست، بلکه سنفای دیگه ای هم برای خانم ها در ایراد برگزار شده بود، در رابطه با بازاریابی، در رابطه با بزنس پلن، چه قسم یک بزنس پلن رو نوشته بکنن، در رابطه با اینکه چه قسم از همون نوآوری که دارن اینا استفاده بکنن. فعالیت با روش های سنتی باعث مشکلات در بازار پرچالش رقابتی در افغانستان بوده در گذشته هم و امکنون هم این مشکلات وجود داره و ما شاهد حضور یک تعداد از متشبثین کوچک و متوسط در مقطعی از زمان بودیم و با مرور زمان چون کارش سنتی بوده، ایده و طرح و برنامه و دانش و تخصص بالایی نداشته، از تنه خارج شده. د یادونه وړ ده چې په دې خپرونه کې فارغ شوي او سوداګر خپل کورني تولیدات هم نندارې ته وړاندې کړي وو. نذیر هاشمی، شمشاد نیوز، هرات. اوس هم لنډه دمه لرو، له دمې وروسته د خبرونو دوام. خبرونو دوام ته راغلی. کندوز کې د غصب شوي ځمکو د بیرته راګرځولو عملیات په چټکۍ روان دي. ځایي مسؤلینو ویلي چې په تیرو 20 کلونو کې شاوخوا 170,000 جریبه دولتي او غیر دولتي ځمکه غصب شوې ده. د مسؤلینو په خبره آبادان دښته کې به پر غصب شوي ځمکو معیاري ښارګوټی جوړ کړي چې په عصري سیسټم او معیار به برابر وي. دا د ابدان دښتې په یوه څنډه کې د یو شمیر کسانو له لورې غصب شوي ځمکې دي چې غاصبینو ترې دیوالونه راتاو کړي.
د ځای مسولین لوري د اسلامي امارات مشرتابه د ځانګړي حکم پر اساس چې د غصب شوی زمکو دراګرزول او مخنیوي لپاره کړه د دیوالو نه ونړول شو. دغه ولایت کې د کرن رئیس وای په ټول کندوز کې د اسلامي امارات پر اتک سره شاوخوا 1,00,000 جریبه دولتي او غیر دولتي غصب شوی زمکه تثبیت شوی چې ټول به په تدریجي ډول د غاصبینو لمنګلو وشغوري او په یو شمیر غصب شوی زمکو به معیاري خارګوټي جوړ کړي. د اسلامي امارات پر اتک سره منګه د مشرانو په امر باندې دی غصب سو زمکو په کندوز کې تثبیت وکاو چې هغه یو لکو اویاز رجل زمکه تثبیت سوله په ټول کندوز کې د ولسوالیو په شمول باندې او د مرکز په شمول. نو اوس هغه د تاسو وینئ نن منګه د هغه تثبیت سو زمکو عملی کال کار شروع کړ. د استرداد چې هغه بیرته مثلا د دولت ته ملکیت تراول چا چې دیوال نه په وهلي وو چا چې په خپل سر جوړ کړی وې او ویلېګانې پکې دیوال نه وهلي وو نن منګه هغه عملا کار شروع کړ. تاسو وینئ نو دغه زموږ کیسه منګه د دولت ملکیت ته بیرته راوستلې په هغه کې به خلکو ته شارکونه جوړ کړو په معیاري ډول باندې بین المللي سیستم سره برابر وي. هغوی چې ځانونه د دغه غصب شوي ځمکو اصلي مالکین بولي وای نیمګړي دیوالونه یې سرته ونه رسېدل، خو که ځان ته په منصوبو ځمکو کې خارګوټي جوړېږي لومړی حق باید هم دوی ته ورکړل شي. کل داسې دی وروره چې دغه مځکې موږ ته دغه طالبانو موږ وس نه درلوده د دې مځکو، دلته دغه امریکایانو بیزونه جوړول، موږ ته یې وویل چې دغه مځکه هم ستی ده، دغه ملکیت هم ستی دی، خپل ځانو ته سرپناه جوړه که ستی ماچل ده ستی حق دی. اوس طالبان وایي چې دلته دا ځای نقشه سوی دی د شارک په باره کې، اوس راغلي دا را باندې چپکوي، موږ غواړو چې شارک موږ د شارک ممانعت نه کوو، موږ غواړو چې په دغه شارک کې موږ ته هم سام راکړي په بدل کې مځکه راکړي موږ ماچل ته ضرر ونه کړي. مشران راغلي ډېر ټول مشران خبر هم دي چې دا مځکه یار په دا کلي باندې تقسیم کړی چې مانا دغه مجاهدین کم تیریږي مالچر مځکه په موږ ټولې حولې کړې. هغه نه بعد دا دی چې اوس امارت راسي قایمه سو، اوس بیا امارت راغلی چې دلته شارک جوړوي، موږ د دې په بدل کې د موږ ته نور مځکه راکړي. اوس دوی وایي شارک دی، دا موږ ته د بدل کې د شارک اخی، نو موږ ته په دغه شارک کې سهار راکړي، موږ خپل حق غواړو په دې شارک کې. موږ شارک مفت دوی ته نه ورکوو چې دوی ته نه موږ ته بلوسانو قوم ته دوی په شارک کې حق ورنه کړي، یا دا شارک سبا بل ځای خلکو ته ورکړي یا بل ته ورکړي یا بل ته. موږ په دې شارک کې موږ کوچان موږ دلته په دې شارک کې حق غواړو. مولوی امان بیا وای اسلامي امارات هوډ لري چې په ابدان دخته کې یو معیاري خارګوټه جوړ کړي او هر چا چې غصب کړی وي قانوني چلن به ورسره وکړي. هغه کمزمکه چې مثلا هغه مالچرونه خلکو دیوالونه په وهلي او خلکو لاندې کړی وي هغه بیلته مالچر ته هغه کو، نو دغه کار په کندوز کې الحمدلله د امیر المؤمنین د فرمان مطابق سه ټول افغانستان کې د غصب سو زمکو لپاره کمیسون ټاکلی د وزیرانو په شمول بیا حیاتی تخنیکی ټیمې په ولایت کې هغه ټاکلی سه هغه رئیس د زراعت به سرپرستی کوي. دا هوډ او دا ژمنه کوو ملت ته دا په ډاډه وایو سه اسلامي امارت د ملت له منځه راپورته سوی او دا به داسې کارونه کوي سه هغه ملت ته قناعت ورکړي. نو موږ د نمایش ادي کمرو ترشا کار نه کو بلکې موږ عملی کارونه کوو. کندوز کې غصب ډیره د پخوانی جهادي قومندانانو او زورواکو له خوا شوه، خو اوس هغه ډیره کسان د تیر نظام له رانسکورې دو سره له هوا تختیدلی او اسلامي امارت کار پیل کړي تر څو ټول غصب شوی زمکه تثبیت او خپل مالکینو ته وسپاري، چې دا اقدام د ټول کندوزیانو له هر کلی سره مخ دی. عبد الله ساحل، شمشاد نیوز، کندوز. زابل کې د توري بند کار 1.5% بشپړ شوې. د بارانی وو د مهار په موخه یاد بند وو او برېښنا وزارت لوري د میلیونونو افغانیو په ارزښت جوړیږي چې د وو د زیرمه کولو ترڅنګ به د برېښنا د تولید وړتیا هم ولري. د زابل اوسیدونکو د یاد بند جوړېدل د کرنیز سکتور په برخه کې مهم بولي. د تورې بند د زابل مرکز کلات د ختیځ په 4 کیلومتری کې موقعیت لري. دغه بند د اوبو او برېښنا وزارت له لوري د 9 میلیونه افغانۍ په لګښت جوړیږي چې د 2.9 میلیونه متره مکعبه اوبو د ذخیره کولو او 600 هکټاره کرنیزې ځمکې د خړوبولو وړتیا لري. یاد بند چې د 25 متره په ارتفاع او 40 متره عرض جوړیږي د برېښنا د تولید ترڅنګ به زرګونه کورنیو ته د چشاک د پاک اوبو زمینه هم برابره کړي. د دغه بند د پروژې مسول وایي دغه پروژه به د 9 میاشتو په ترڅ کې بشپړه سي، خو په خبره یې اوس 10% کار یې بشپړ سوی دی. چې 15 زره کورنۍ په مستقیم او غیر مستقیم ډول اوس مستفید کیږي،
چې د دې 15000 کورنیو ډیری پیسېږي د زراعت په برخه کې ده چې د زابل ولایت زراعت او ډیر زیات ځمکه په خړوب کې د خلکو د اقتصاد لپاره ډیر مفید تمام شي. د تورې بند پروژه چې د نو میاشتو په دوام کې به ټولو مکملېږي تر اوسه پورې 10% کار تکمیل شوی ده او نور کار هم جریان لري. په دغه پروژه کې دا مهال د زابل ګڼ اوسېدونکي کار کوي. دوی وایي د دا ډول پروژو عملي کول یې پر ژوند مثبت اغېز کولی سي. په دې خوشحاله یو چې دلته د تورې د بند پروژه شروع شوې ده. خوشحاله یو مخکې بیکاره و اوس د دې پروژې په شروع کېدو سره موږ خوشحاله یو. دا انشاءالله دا وخت دی چې یو وخت راغلی و چې یعنی جمهوریت هغه چې دا هغه چې وایو چې خلکو ته مزاحمت دي کار نه برابرې دا ښکېدله. انشاءالله دا کارونه چې دار کړم انشاءالله روانې ډېرو خلکو کار به کې جوړ شي انشاءالله. او کورنۍ ستونزې نه دغسې نور نو چارې دا کې برابرېږي انشاءالله چې کم یم مشکل نه لري. غواړو چې دا پروژه ډېرې فعاله شي نشې دا چې غلط غلط کارونه ټول له منځه ولاړ شي ځوانان په خپل کارو ودرېږي. ځمکوال هم د تورې بند جوړېدل د کرنیز سکتور په وده کې مهم بولي. رښتیا خبره دا ده چې دلته مخکې دغه اوبه بدون د کومې فایدې څخه تللې چې دا سیلابي اوبه وې چې دغه خراب د دې سره په څنګ چې دغسې به تېرېدلې خرابۍ به پېښولې د خلکو کښتونه او د کلو ضرر به ګرځېده. اوس به هم اوبه راوګرځېږي د خلکو د کښتونو دپاره چې دا به دلته ذخیره وي چې د اوبو د لوړوالي په برخه کې به ښه رول وربیسي سطحه به د اوبو لوړه شي او کښتونه به هم ورسره اوبه پیدا کړي. د سویلي ولایت زابل د زیاتو اوسېدونکو ژوند پر کرنه او مالدارۍ ولاړ دی چې د وروستیو وچکالیو له امله یې د ژوند چارې د کرنې لپاره د اوبو د نشت له امله له ستونزو سره مخ شوي دي. د بلخ چمتال او چاربولک ولسوالیو ترمنځ نښلیدونکي پل پرانیسته وشو. یاد پل چې 15 متره پلنوالی او 15 متره اوږدوالی لري د 8.5 میلیون افغانۍ په لګښت جوړ شوی دی. د سیمې اوسېدونکي د دې پله جوړېدل یوه لویه لاسته راوړنه بولي خو په نورو رغنیزو برخو کې د حکومت پاملرنه غواړي. هغه پل چې چمتال او چاربولک ولسوالۍ سره نښلوي د ګټې اخیستنې پرانیستی وشوه. دا پرانیستی په دې مراسمو کې د ولایت مقام او د دواړو ولسوالیو ولسوالانو او مخاورو هم برخه اخیستې وه او دا یې یوه لویه لاسته راوړنه یاده کړه. چاربولک هغه ولسوالۍ ده چې دا 40 کاله په دې ولسوالۍ کې خدمت نه و سوی، ناامني وه او دغه مشکلات سره ډېر وه. نو دا خلک د سړکو مشکلات هم لري، د کلینیکو مشکلات هم لري، همدغسې نور د پلچکو مشکلات هم د خلکو سته، ستونزې ډېرې دي. ځکه دا هغه خلک وسې 40 کاله د خلکو ته خدمت نه وسوی. نو اوس په راتګ د عمارت سره دا خلک خوشبینه دي دې ته چې زموږ سره عمارت اسلامي په دې اړخه کې موږ سره خدمت وکړي. دغه پل چې کم جوړ شو نو انشاءالله موږ اطمینان هم لرو او په دې ډېر خوشحاله شو چې د دوه ولسوالیو بلکې لا ډېر البرز ولسوالۍ داسې نورې ولسوالۍ چې تقریبا د چمتال ولسوالۍ 150 کلی لري دا بدیو د چمتال ولسوالۍ سره وصل کړه. رفت آمد د خلکو چې څومره مشکلاتو خصوصا په د ژمي په حالاتو کې نو خلکو به ډېر مشکلاتو سره مخ وو. نو الحمدلله چې دغه مشکلات ختم شو او نور موږ د خلکو ته د خپل ملت ته ډاډ ورکوو، د خپلو مسؤلینو هم دا موږ غوښتنه لرو او ملت هم ډاډ ورکوو چې دغه شانې پلچکونه سړکونه به انشاءالله موږ جوړوو. د سیمې اوسېدونکي د پله جوړېدو ته بې کچې خوښ دي. وایي پخوا په دې لاره له ګڼو ستونزو سره مخ وو خو د یادې سیمې اوسېدونکو یوازې د دې پل په جوړېدو سره ستونزې نه حل کېږي. موږ چې دا پل نه وو ډېر په مشکلاتو کې وو. د شپې چې مریض پیدا کوي کم زخمي پیدا شو نه سو راتلی. د ورځې چې برالو 100-200 موږ دلته دغه کولی چې کیمیا ته نوبات نه رسېدی. نو خدای مهربان سو، والي صاحب مهربان سو، دولت مهربان سي، مارا چې دغه جوړ کړو د مراس کني مش په ورځ پیدا سي کوم مشکلات را پیدا سي سره ختم راتلای سو، نیمه شپه راتلای سو، ما زیګار راتلای سو. موږ دونه په مشکل باندې و چې دغه کلیس خبره شوه سو دغه ځای پورې به موږ په ډیر مشکلات باندې دغه ځای څخه تیرېدلو چې ډیر مشکلاتونه و. خټي به وي، لارې به خراب وي، کمه به نه و، سیلبوري به سیل براغلی و، بیخي مشکلاتونه مو ډیر و. نو اوس الحمدلله د دې پله په جوړېدو سره موږ دونه قدر کې فراحته باندې یو چې دا نه وایو چې موږ په کلي کې که موږ په بازار کې په ښار کې یو، په نیمه شپه باندې په مازدیګر باندې په هر وخت کې چې مو وکولی سوله چې لاړ شو له خیره سره مزار. په همدې حال د بلخ ولایت مقام مرستیال چې په دې پرانیست غونډه کې حضور درلود د دواړو ولسوالیو اوسېدونکو ته راتلونکو کې دې ته د ورته نورو رغنیزو پروژو پیل خبر هم ورکړ.
ولتابتاز بالخاص و شورت چویا شورت فاس پیتر ولسوالی کوهستانات شولگار کشندی زاری اونا چی سرک ذره داره اومدم زیاتر رویش خراب است پیشنهادش در ولایت رسیده این نهاد امارت اسلامی مسئولین ولایت بال و چی مؤسسه خارجی داخلی هست ده اینجا انشالله که زینا ده چی هست کوشش هست که در آینده ده اونا سهولت شوه سرکه جور شوه هر چیزی که ضرورت داشته باشه نهایت امارت کوشش همیست که در اونا کسا یک سهولت بیاید. چمتال او چهار بولاک د بلخ ولایت هغه لری پرتی ولسوالی دی چی لشلو کلو را په دی خو ورته هیڅ برخه کې پاملرنه نه ده شوی خو په هیواد کې د اسلامي امارت لواکمنې دور وروسته پکې زیات شمیر رغنیزی پروژې پیل شوې دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، چهار بولاک ولسوالی. د قران کریم حفظ او تجوید درونیزی سیالی پای ته ورسیدي. دغه سیالۍ د ارشاد حج اوقاف وزارت له لورې په څلور دېرشو ولایتونو کې پیل شوې وي. مسؤلین وایي د دې کار څخه یې موخه د قرآن کریم حافظانو هڅونه او نړیوالو سیالیو ته د غوره حافظانو ټاکل دي. درې اونۍ وړاندې د ارشاد حج اوقاف وزارت له لورې د هیواد په څلور دېرشو ولایتونو کې د قرآن کریم حفظ او تجوید سیالۍ پیل شوې وي چې د چهارشنبې په ورځ پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې نږدې 1400 کسان ارزونه شوې وه چې له ډلې لس تنه غوره شول. ګران او قدرمن قاریان او حافظان، هغوی په ولایاتو کې مسابقې ترسره کړې، بیا دلته د هیواد مرکز کابل ته دوی راغلل، دلته یې هم مسابقې ترسره کړې، په دېو کې کامیاب بلکه په اول نمرو باندې فائز شوی. مسؤلین وایي د دې کاري موخه د کاریانو هڅونه، د پټو استعدادونو موندل او د حفظ او تجوید نړیوالو سیالیو ته د حافظانو ټاکنه ده. موږ سره د هول نه د تر لسم نمبر پورې چې کوم حفاظ او قاریان راغلي نو د هغې پوره معلومات هغه موږ سره دلته په ریاست کې وي، چې بیا دا د نړیوالو سیالیو لپاره چې کله د نورو هیوادونو نه موږ ته دعوتنامې راځي د نړیوالو مسابقو لپاره نو بیا دوی هغې ته معرفي کیږي. د دې سیالیو په پایله کې لس غوره تنو ته د یاد وزارت له لورې ستاینلیکونه او نغدي جایزې ورکړل شوې چې له ډلې بحر الله د کابل ولایت نه لومړی او د سرپل ولایت نارین دوهم مقام ترلاسه کړی و. که الحمدلله مقام دوم در سرتاسر افغانستان به دست آوردم و این مسابقه و پروسه امتحانات الحمدلله یکی از شفافترین و خوبترین پروسه بود که تا به حال به سطح افغانستان برگزار شده بود. ز اول شما الحمدلله اول مسابقه گروهی ترتیب که برگزار شد اوروسا ولایت ترغی ولایت که الحمدلله ز اول شما اخر نتیجه تو رسیدلو نو مسابقه ډیر شفافه و. د قرآن کریم د حفظ او تجوید سیالۍ هر کال د حج اوقاف وزارت له لورې ترسره کیږي چې ولسم پړاو یې نن پای ته ورسېده. مسؤلین وایي په دې سیالیو کې ګډون کوونکي قاریان د ټاکلي ټیم له لورې ارزول کیږي او هغه کس ته لومړیتوب ورکول کیږي چې حقیقي وړتیا لرونکی وي. کابل کې د کرکټ سرپټي اکاډمي پرانستل شوه. دغه اکاډمۍ کې به نږدې 300 ځوان او د ملي لوبډلې لوبغاړي تمرینات کوي. د ملي لوبډلې لوبغاړي دا یو ښه فرصت ګڼي او وایي لوبغاړي به وکړی شي چې په سړه هوا کې هم خپل تمرینات ترسره کړي. د کرکټ د سرپټي اکاډمۍ چې شاوخوا 300 لوبغاړي به پکې تمرینات کوي د ملي لوبغاړو پښتون کې پرانستل شوه. مسؤلین وایي چې د افغانستان کې کرکټ ودی او د دې ترڅنګ لوبغاړو ته په سړه هوا کې د تمریناتو په پار جوړه کړي. ګراوند مو جوړ کړو، غسم او ډور اکاډمي جوړه کړه. دا چې کابل کې ژمی ده، یخ ده، نو په ژمي کې درې څلور میاشتې کرکټ نه کیږي. نو موږ د دې په خاطر چې زموږ د کرکټ او زموږ د اکاډمۍ د ګراوند شاګردان نورو ولایتونو ته یا ډېر زیاتره به پاکستان ته تلل، دوبۍ ته به تلل، هغه سهولت چې دوی دپاره په کار و هغه موجود نه و. نو همدې هدف زموږ چې هغه خدمتونه چې دی دپاره ضرورت دی هغه موږ ورته انډور اکاډمي جوړه کړو. د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي دا د ځوانانو لوبغاړو لپاره یو ښه فرصت بولي او ټینګار لري چې ځوان لوبغاړي دې له دې فرصته په استفادې خپل وړتیا لا پیاوړې کړي. تاسو ګراوند هم لرئ، اکیډمي آوټډور هم لرئ، انډور هم لرئ، نو دا ډېر د خوشحالۍ ځای ده او ډېر د افتخار ځای ده ټولو ته. نو
تاسو نم هیله کیږي د اسونو ځوانان سندل دراغلی استه یو خپل زحمت دلته وباسي نو کوشش وکي ځوانان چې دی یقینا تاسو ډیر خوش قسمت یې لکه څنګه ګلبدین نائب خپل خبرو کې وي مونږ بچ کله کرکټ په کابل کې کولو بخیس او وسایل نو تاسو ماشاءالله بخی هغه فرش چې کوم ګورم نړیوال سطح باندې کوم فرش ټرف لګولی دی تاسو ډیر خوش قسمت یې په کرکټ کې خیراتلونکي لپاره ځوان لوبغاړي په افغانستان کې ستونزمن حالت کې تمرینات کوي خوخ دي چې له دې وروسته به په سړه هوا کې هم په دې اکیډمي کې تمرینات ترسره کوي مخکې موږ نور یې وادو ته تلو کله به پاکستان ته یا ننګرهار ته نور ولې وادو ته به تلو چې پریکټس لپاره نو ان شاء الله چې یو فرصت موږ ته ملاو شي نو بس دلته خپل ځای باندې مې او خپل پریکټس مو مې نن ډېر خوشاله او ډېر خوخي ځای ده په دې زمي کې ودې شرایطو کې موږ لپاره وینډور جوړه سو او په زمي کې وسوک جلال آباد ته وسوک په پاکستان ته په دې اخني کې او دا یاد سه وینډور د افغانستان کې ډیره کمه پیدا کیږي او موږ دلته خپل تمرینات پکې کوو وړاندې له هم په کور دننه د غسي سرپټ اکیډمي جوړی شوې چې لوبغاړي پکې تمرینات کوي د کرکټ ملي لوبډلې لوبغاړي وایي چې د بوخا په پرتله اوس کرکټ سخت شوی او ځوان لوبغاړي د خپل تمریناتو کې لا هڅه وکړي بلخوا د کورنی کرکټ لوبغاړي وایي چې افغانستان کرکټ بورډ په کور دننه لوبډلو ته د وړتیا پر اساس لوبغاړي وټاکي د کندهار سپین بولدک کې د پاکستانی پاوز او افغان سرتیرو ترمنځ نه خطر روانه ده د کندهار د سپین بولدک چمن په سیمه کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ بیا جګړه پیل شوې افغان ځواکونو د شیر او بو په سیمه کې پوسټه جوړوله چې له هغه واړې په بریدونه شوې دي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي خو سپین بولدک ولسوالۍ یو اوسیدونکی وایي په کوم ځای کې چې څو ورځې وړاندې جګړې شوې وې بیا هلته جګړه روانه ده او د سپکو او درنو وسلو ډزې هم روانې دي د سپین بولدک او چمن دروازه لار لا هم د محل پرانستې ده ملګرو ملتونو کې د افغانستان د څوکۍ پر سر تصمیم راتلونکو میاشتو ته ځنډول شوی رویټرز راپور ورکړی چې ملګرو ملتونو د جوازونو د ورکړې کمیټې دغه تصمیم ځنډولی دی د دغه راپور پر بنسټ د افغانستان د استازولۍ د څوکۍ په اړه به راتلونکو نهه میاشتو کې تصمیم ونیول شي اوس مهال نصیر فایق په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د استازولۍ سرپرستی کوي اخوا اسلامي اماره دغه څوکۍ ته سهیل شاهین ورپېژندلی خو تر اوسه د ملګرو ملتونو له لورې نه دی منل شوی د اسلامي امارت امیر المؤمنین د پنشیر ولایت له علماو او مخورو سره کتلی د اسلامي امارت ویان زبی الله مجاهد پر خپل ټویټر پاڼه د یوې اعلامیې په خپرولو سره دغه خبر ورکړی په دغه ناسته کې د اندرابونو نظامي مسؤول قیوم ذاکر او د پنشیر ولایت د والی په ګډون نور مسؤلین هم موجود و شیخ هیبت الله د پنشیر له علماو او متنفذینو مننه وکړه چې دوی ته یې ولایت وسپاره او له دوی یې ملاتړ کړی شیخ هیبت الله د پنشیر اوسیدونکو ته د پوره امنیت او خدمتونو رسولو ډاډ ورکړی او د اتفاق او یووالي ساتلو غوښتنه یې ترې کړې ده باروډون کې موټری کولای شي پر سالنګ لار تګ را تګ وکړي د ټولګټو وزارت د یو خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي نن په سالنګونو کې هوا ښه ده او هر ډول موټرو ته د تګ را تګ په برخه کې ستونزه نشته ټولګټو وزارت وایي باروډون کې موټری کولای شي له شماله سویل ته او له سویله بیرته شمال ته د تګ را تګ وکړي ټولګټو وزارت ویلي د دغه موټرو ټایرونه باید چینونه یا زنځیرونه ولري ایران روان کال 350,000 افغان کډوال خپل خاورې وستلی ایرانی چارواکي وایي دغه شمیر کډوال یې د کال په لومړیو اتو میاشتو کې افغانستان ته راستولی دي د دغه کډوالو زیاته برخه چې ویل کېږي قانوني اسناد یې نه درلودل د نیمروز او هرات له لارو هیواد ته راستول شوي اخوا یو شمیر افغانان په خپله خوښه هم بیرته هیواد ته راستانه شوي دي ایران کې له افغان کډوالو سره د بد چلن په اړه تل راپورونه خپرېږي خو تر اوسه یې په تړاو کوم جدي اقدام نه دی شوی تاجکستان او پاکستان د افغانستان د روان وضعیت په اړه خبرې کړې د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان پاکستان ته د خپل سفر پر مهال د دغه هیواد له لومړي وزیر شهباز شریف سره افغانستان کې د سوداګرۍ او نورو مسایلو پر سر خبرې کړې دي امام علي رحمان پاکستان کې یوې ګډې خبرې ناستې ته ویلي هیواد یې په افغانستان کې د ټیکاو غوښتونکی دی هغه وایي په دې برخه کې له پاکستان سره ګډ کار کول غواړي امام علي رحمان تېره ورځ اسلام آباد ته تللی او هلته یې دوه اړخیزې هوکړې هم لاسلیک کړې دي
افغانستان د هغو هیوادونو په قطار کې راغلی چې ډیر خبریالان پکې نیول شوي. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې یا سی پی جی پس له 12 کلونو افغانستان د هغو هیوادونو په قطار کې شامل کړ چې زیات خبریالان پکې نیول شوي. سی پی جی د 2022 کال راپور تیر ورځ وړاندې کړ چې پکې ویل شوي افغانستان اوس هم هغه هیواد دی چې ډیر درې خبریالان پکې زندانی دي. دغه راپور زیاته کړې چې د اسلامي امارات له راتګ وروسته هیواد کې رسنۍ له جدي ستونزو سره مخ دي. دغه راپور زیاته کړې چې په 2021 کال کې د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته ګڼ شمېر خبریالانو افغانستان پرې ایښی او هغوی چې دننه افغانستان کې پاتې دي له فشار سره مخ دي. افغانستان ته د بشرپالو هیوادونو د مرستو کچه 2 میلیارد ډالرو ته ورسېده. د افغانستان بانک تېره ورځ هم خبر ورکړی و چې تازه د 30 میلیونو ډالرو کڅوړه کابل ته رارسېدلې ده. مرکزي بانک لیکلي چې دغه پیسې یو سوداګریز بانک ته سپارلې دي. اوس له دې وروستۍ کڅوړې سره د دغه مرستو شمېر 2 میلیارد ډالرو ته رسېدلی دی. د افغانستان بانک د وروستیو شمېرو له مخې تر دې دمه افغانستان ته د دغو بشرپالو مرستو 150 کڅوړې کابل ته رارسېدلې دي، خو تر اوسه هیڅ معلومات نشته چې دغه مرستې چیرته لګول کیږي او بیرته د چا لاسونو ته غورځي. اخوا د افغانانو اقتصادي وضعیت هم په هماغه حال پاتې دی او وده یې نه ده کړې. د افغانستان لپاره د امریکا شارز ظافری کندهار کې د طالبانو له والی سره خبرې کړي. کرندیکر تیره ورځ ویلي د بشر حقونو د مدافعانو د ملاتړ په موخه یې د کندهار له والی سره خبرې کړي دي. ډیکر په یوه ټویټ کې ویلي دوی په شفاهي ډول هوکړه کړې چې بشر حقونو مراد کول ډیر اړین دي. امریکایي شارز ظافری ویلي ډیره لیواله ده چې په دې پوه شي چې کندهار کې د طالب مشرانو په دې برخه کې څه ډول عمل کوي. کرندیکر د روانې اونۍ په پیل کې له کندهاري مشرانو غوښتي وو چې بشر حقونو د فعالیتونو ملاتړ وکړي چې د دغې غوښتنې ته د کندهار والي سخت غبرګون ښودلی وو. هلمند کې د اسلامي امارت چارواکو 20 تنه په دورو وهلي. د هلمند والي وایي په دغه مجرمینو کې چې بېلابېلو جرمونو تورن و، 40 یې نارینه او 2 یې ښځې وي او له 150 په زیاتو دورو وهل شوي دي. ویل کېږي چې دغه کسان په غلاو نامشروع اړیکو تورن و او د محاکمو له اثبات وروسته په عام محضر کې په دورو وهل شوي دي. تر دې وړاندې فراه، پکتیکا، پروان او یو شمېر نورو ولایتونو کې هم ځینې کسان په دورو وهل شوي وو. نړیوالو بنسټونو بیا د اسلامي امارت دغو جزاګانو ته غبرګونونه ښودلي، خو اسلامي امارت یې غندنه کړې ده. افغانستان کې د چاپ صنعت د لمنځه تللو په حال کې دی. د چاپ صنعتکاران وایي کاروبار یې په ټپه ولاړ دی او ډیری چاپخونې له سقوط سره مخ دي. د چاپ صنعتکاران وایي که چاپخونې سقوط شي نو له دې سره هیواد کې کتاب لوستل او لیکلو دود هم له منځه د تلو په حال کې دی. د چاپ صنعت له پرځېدو سره پلازمینه کابل او نورو ولایتونو کې د کتاب پلورونکو کار هم ډیر خراب شوی دی. دغه صنعتکاران وایي د چاپ په ماشینونو یې ډیرې پیسې لګولي او اوس دغه ماشینونه په ټپه ولاړ دي. خبرونه مو هم دومره وله. ملتیا مو مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.